Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu-Alikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Pashto Word Studio. Alguru munga په previous class کې illustration او ads in groups tool discuss کړو. انشاءالله دې class کې مونږه charts, tours, sparklines, filter او link groups tool discuss کوو. د class شروع کول نه مخکې چې کوم ملګري زموږ په دې channel باندې نوي دي ایت دا ریکویسټ دی چې channel subscribe ضرور کړئ او دې نه علاوه که دې ویډیو نه تاسو ته څه فائدہ ملاويږي د ویډیو لایک کوئ ضرور او نور ملګرو سره هم شیر کوئ. راځو موږ خپل کلاس ته. په MS Excel کې insert tab کې موږ سره د charts group په دې کې د موږ سره په نوی updated version کې موږ سره یو نوې option راکړی recommended chart دی اپلای کول لپاره موږ لومبه یو ټیبل پکار دی already مال ته یو ټیبل جوړ کړی دی دا موږ څنګه اپلای کوو هغه لپاره به لومبه موږ راځو سلیکشن وکړو دا ټیبل او بیا به راځو موږ recommended chart ته په recommended chart کې د موږ سره مختلف قسمه charts راکړي چې کوم موږ سیټ کولی شو سمپل موږ په دې کلیک وو دا موږ اوکې کوم چې کله موږ اوکې کوو تاسو کته شي دلته موږ سره د دې ټیبل ریلیټډ موږ سره یو چارت انسرټ شي چې موږ سره نیمز او دا غي نمبرز ټول 8 دي کدی کې تاسو چې کله تاسو دا چارت انسرټ کړئ نو تاسو برا کته شي چې دلته موږ سره یو ټیب کولاو شو چارت ډیزاین چې دا ټول د دې چارت ریلیټډ دي دې کې موږ څه قسم چینجز کولی شو نمبر دی کې element add chart elements دي کدی کې تاسو څه elements چینج کول غواړئ سمپل به تاسو کلیک نامه کې صرف کرسر په دې تاسو ګرځوي دي کې موږ سره element changes کې دی شي تاسو دلته نه کته شي چې موږ کرسر کوم سایت تر ولو نو الته موږ سره دی کې changes easy طریقې سره کیږي نو تاسو دلته نه د element changes دلته نه easy طریقې سره کولای شئ دویمه پسې د quick layout کچېرې تاسو د دې layout چینج کول غواړئ دلته نه تاسو د دې layout چینج کولای شئ بیا پسې چینج کلر دی کدی تاسو کلر چینج کول غواړئ دلته نه تاسو کلر هم چینج کولای شئ بیا دی کې تاسو 3D لوګو او بیک گراوند کلر که تاسو چینج کول غواړئ دلته نه موږ سره مختلف قسمه کلرز دي دلته نه تاسو د چارت سټایل دلته نه ایزي طریقې سره چینج کولای شئ بیا پسې نیکسټ دی موږ سره سویچ روز مطلب دا کدی کې تاسو روز او کالم چې کوم دی ورکړي دي تاسو ختمول غواړئ دلته نه تاسو روز او کالم دی کې تاسو چینج کول روز کالم ته کالم روز ته دلته نه چینج کولای شئ او پسې سلیکټ ډیټا کچېرې تاسو سره سندې کې تاسو د ټیبل کې تاسو نو ډیټا پټ کړه او هغه ډیټا تاسو د چارت ته انسرټ کول غواړئ نو سلیکټ ډیټا باندې به تاسو کلیک وکړئ او دوباره به تاسو د کې سلیکشن وکړئ چې کله تاسو د کې سلیکشن وکړئ ان تاسو سره سیم هغه چارت دی کې انسرټ شي د تاسو اوکې کې تاسو کته شي چې موږ سره چارت چې کوم سلیکټډ ټیبل دی دا غیر ریلیټ موږ سره چارت انسرټ شو بیا دینه پس موږ سره د چینج چارت کچېرې تاسو دا چارت چینج کول غواړئ د کې موږ سره مختلف آپشنز نورم دی ورکړي دي لیکن موږ د لاین چارت راوستل غواړو دی باندې موږ کلیک وو او دا موږ دلته نه اوکې کو تاسو کته شي چې موږ سره لاین والا چارت دلته انسرټ شو بیا پسې موږ چارت موږ دلته نه چارت موږ کولی شو نوی شیټ ته نیو شیټ باندې موږ کلیک کو دا موږ اوکې کو تاسو دلته نه وګورئ چې موږ سره نیو شیټ کې موږ سره چارت انسرټ شو موږ چارت کو دوباره خپل آبجیکټ تر راوستل غواړو دا اوکې کو دلته موږ دا اوکې تاسو کته شي دلته موږ سره چې کوم ځای موږ آبجیکټ جوړ کړو الته موږ سره چارت انسرټ شو نو دا شو زموږ چارت ډیزاین ټیب بیا راځو موږ خپل انسرټ ته او انسرټ کې د چارت موږ دلته نه ډیلیټ کوو دینه پس موږ سره د همدغه چارټس دي دلته نه تاسو چارت ایزي دلته نه تاسو پټ کولی شئ بیا پسې د پیو چارت په ان شاء الله موږ په MS Access کې ډیټیل سره ډیسکس کوو دینه پس ته موږ سره 3D میپینګ کچېرې تاسو په دې کې تاسو سره انټرنیټ کنیکټ کړئ او تاسو 3D میپینګ راوستل غواړئ دلته نه تاسو ایزي طریقې سره 3D میپینګ دی کې انسرټ کولی شئ نیکسټ موږ سره دینه پس ته موږ سره سپارک لاین به څنګه انسرټ کوو هغه لپاره موږ له ډیټا پکار ده موږ سره الریډي دلته یو ډیټا موجود ده سپارک لاین دلته نه تاسو کته شي موږ یو ډیټا پټ کړی ده دا به موږ هغه لپاره به موږ لومبه په دې باندې ټیبل اپلای کوو او د لپاره به موږ سلیکشن کوو راځو هوم ټیب ته هوم ټیب نه پس موږ دلته فلټر په دې باندې اپلای کوو او دې باندې مختلف قسمه دلته نه موږ دا انسرټ کوو دې باندې موږ یو ټیبل انسرټ کوو دلته موږ کلر ورکو بیا راځو موږ انسرټ ته او انسرټ نه پس موږ به د دې سلیکشن کوو او بیا راځو موږ سپارک دی لاین ته سپارک لاین کې موږ سلیکټ کړ لاین سلیکشن نه پس دی موږ غواړي لوکیشن رینج چې کوم ځای تاسو سپارک لاین سلیکټ کول غواړئ موږ به دا لوکیشن ورکو او دا به دې نه پس موږ اوکې کو تاسو کته شي دلته نه موږ سره یو الګ شیټ موږ سره کولاو شو چې هغه موږ سره شو کېږي د سپارک لاین ریلیټډ
اوس کدی کې تاسو چې ایډیټینګ کول غواړئ دلته نه تاسو په دې ګروپ کې ایډیټینګ کول شي دا تاسو سوئچ کول آن کول او اف کول شي دلته نه چې لاین کې تاسو چینجز کول غواړئ دلته نه تاسو لاین هم ایزي طریقې سره چینج کول شي که د لاین پوینټس تاسو هایست پوینټ شو کول غواړئ دلته نه تاسو هایست پوینټ هم شو کول شي یا بل تاسو دلته نه زوم کم چې تاسو دا کلیر ښکاري بیا پسې کدی کې چاري تاسو لویسٹ پوینټ شو کول غواړئ نو تاسو لویسٹ پوینټ دی کې شو کول شي بیا پسې دلته د کې موږ سره لاینز دی لاینز کې موږ سره هاي پوینټ شو کول غواړو اپ کول غواړو لو پوینټ شو کول او هایټ کول غواړو نیگیټیو پوینټ هایټ کول غواړو شو کول غواړو فرست پوینټ یا سیکنډ پوینټ دلته موږ شو کول غواړو دلته موږ دا ټول پوینټونه شو کول شو دا پسې دی کې مختلف قسم ډیزاینز دي کې تاسو ډیزاین هم چینج کول شي کلرز دی پکې د سپارک لاین تاسو کلر هم چینج کول شي او دینه علاوه دی کې موږ سره د دې هایست پوینټ لویسٹ پوینټ لاسټ فرست پوینټ دا ټول دی کې تاسو چینجز کول شي بیا پسې دی ایکسس تاسو دلته نه دیلا ور کول شي دا ان ګروپ کولم شي او دا دلته نه کلیر کولم شي چې تاسو دا لاین ختمول غواړئ تاسو وایي چې دی په ځای موږ سره کالم راشي نو کالم به تاسو دلته سلیکټ کړئ دلته موږ سره کالم درال دلته دی کې هایست پوینټ لویسٹ پوینټ دی کې تاسو چینج کول شي دا سي د کالم ریلیټډ دلته مختلف قسمه سټایلز دی سټایل دی کې تاسو چینج کول شي دا سي دی کې موږ چې تاسو هایست پوینټ چینج کول غواړئ دلته تاسو پته شي چې هایست پوینټ دلته نه ایزي طریقې سره موږ چینج کول شي دا سي لویسٹ پوینټ کومه چینج کول غواړو دلته موږ سره لویسٹ پوینټ دی کې موږ هغه چینج کول شي نو دا شو زموږه سپارک لاین چې سپارک لاین ریلیټډ موږ سره یو نوی ټیب راوته دی او دې کې موږ اسه قسم هم د سپارک لاین ریلیټډ موږ چینجز کوو دې کې موږ کولای شو بیا راځو موږ انسرټ ته او سپارک لاین دلته نه موږ سپارک لاین به موږ سلیکټ کو دا موږ کنفیګریټ کو دا موږ سلیکټ کو سپارک لاین دلته نه موږ کلیر کوو دا موږ دلته نه کلیر شو بیا راځي موږ سره انسرټ کې سپارک لاین کې دلته موږ سره لاینز دي کالمز دي او وینډو لاس دي دلته موږ د دې کې څه قسم هم راوستي شو څه قسم چارت موږ سپارک لاین ریلیټډ راوستي شو ایزي طریقې سره بیا پس نیکسټ موږ سره فلټر کمانډ فلټر کې یو د موږ سره سلایزر کمانډ او ټایم لاین کمانډ سلایزر کمانډ د څه لپاره یوز کیږي اې د لپاره موږ لومبه یو شیټ پکار دی مثال کته په موږ د دې شیټ ریلیټډ کو یا موږ د دې شیټ ریلیټډ کو د دې شیټ ریلیټډ موږ یو سلایزر یوز کو اې د لپاره موږ څه کو اې د لپاره به موږ یو کالم یو شیټ یو کالم سلیکټ کو اې د لپاره به سلایزر چې کله موږ سلیکټ کو دلته موږ ګورو سیریل نمبر د موږ اوکے کو چې کله موږ اوکے کو تاسو کته شي چې موږ سره دلته یو سلایزر ټیب کولاو شو او د سلایزر ټیب ریلیټډ موږ سره مختلف گروپس دي چې کې سلایزر دی سلایزر سټایل دی رینج دی او بٹنز دی او سایز دی دغه موږ سایز هم چینج کولای شو باټمز کالم لیفت رائټ هایټ ویډث دلته نه سیوا کولای شو ارینجمنت هم کولای شو د دې سټایل هم دلته نه چینج کولای شو او د قسمه چینجز کولای شو د سلایزر ډیټا یوز کیږي د څه لپاره کچره ان کیس تاسو سره سټیم کې ډیټا ډیره زیات وي او آی کې تاسو سره یا ایټم زیات دي داسې یا نیمز تاسو سره زیات دي نو هغه د سلایزر کمانډ تاسو یوز کولای شئ چې ایزي طریقې سره تاسو د یو آیټم یا د یو کس په نوم باندې مختلف ډیټا تاسو کته شي اوس دې باندې ما د سلایزر کمانډ انسرټ ک په دې کې یوز ک د سیریل نمبر 1 ز ډیټا ګورم دې باندې بل سمپل کلیک کوم تاسو کته شي چې د سیریل 1 ریلیټډ چې موږ سره کومه ډیټا ده موږ سره فلټر شو موږ سره شو که سیریل نمبر 4 موږ دې کې ګورو یا سیریل نمبر 6 ګورو دلته موږ سره ایزي طریقې سره دا غي موږ پورا ډیټا کته شو دا شو زموږ سلایزر کمانډ دې کې موږ دلته کلر هم چینج کولای شو او څه قسمه ارینجمنت ایډیټینګ دلته موږ دینه کولای شو بیا راځو موږ انسرټ ټیب ته په انسرټ ټیب کې دا زموږ فلټر کې سلایزر کمانډ دینه پسته موږ سره لینک کمانډ کچري لینک تاسو د خپل ډاکومېنټ ریلیټډ تاسو سره لینک اډ کول غواړئ تاسو دلته نه لینک هم اډ کولای شئ نیکسټ دینه پسته موږ سره ټیکس کې موږ سره د ټیکس باکس هایډر انپورټر ورډ آرټ سیګنیچر لاینز او آبجیکټس دا الریډي موږ په ام اس ورډ کې ډیټیل سره ډیسکس کړی تاسو کچري دا کتل غواړئ یا تاسو کې دی آپشن کې تاسو سره مسله نه تاسو د ورډ فایل کې د دې ریلیټډ تاسو ویډیو کته شي په پسې د سیمبلز او د سیمبلز موږ په ام اس ورډ کې ډیټیل سره ویډیو جوړ کړی تاسو هغه ویډیو کته شي بالکل سیمپل دی د کې خاص داسي لاجیک نشته دا شو زموږه انسرټ ټوټل ټیب د انسرټ ټیب ریلیټډ کستاو ځین کې داسې کوېسچن یا داسې تاسو سنوي آپشن یا داسې موږ د کې آپشن پاتې شوی یا کمانډ داسې پاتې شوی ان تاسو کمنټ باکس په تاسو ته اوپن پای کې تاسو کوېسچن هم کولای شئ تاسو موږ ته خپل د ویډیو ریلیټډ تاسو د کې کمنټ کولای شئ
امید ده چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شوي. که دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو ویډیو لایک ضرور کړئ، نور ملګرو سره هم شیر کړئ او اینډ کې چینل سبسکرایب ضرور کړئ. السلام علیکم.